بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو لیدونکو، په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ. دلته زمونږ ستاسو یو تکړه ځوان ځینې شعرونه هم لیکلي دي. یو د دغه شعرونو څخه به یو شعر تاسو ته هم وبیوئ. ګلونو ستړي مه شئ او نوم مبارک مو راته وایئ. مننه. کورم آباد ابراهیم سیرات یم او په ننګرهار ولایت کې اوسېږم او یو د لغمان. دا ما څومره شعرونه دې لیکلي دي؟ شعرونه خو مې ډېر لیکلي دي، خو هغه چې ما په زړه کې هم دي تقریبا داسې یو اتیا ته برابرېږي. کولی شې زما د ملګرو سره یو ستا د خوښې شعر شریک کړي؟ ولې نه، په سترګو. مینه د زړه خوښه وي، ما پورې خندا مه کوئ، چې ژوند ته یې نه پرېږدئ په مړي ژړا مه کوئ، چې زړه ساتلی نه شي تا هېروي زړه ماتوي، له داسې ښکلو سره هېڅکله سودا مه کوئ، او کلیوال خپل کړئ او په سر باندې سر ورکوئ. کلیوال خپل کړئ او په سر باندې سر ورکوئ، د ښار د خلکو سره ژوند کې ملګرتیا مه کوئ، او د محبت پاچا په جار دغه اعلان خو وکړه، د محبت پاچا په جار دغه اعلان خو وکړه، چې زړه یې نه وي محبت هسې ادا مه کوئ. زړه کې مې ستا تصویر د غلی ملا هېڅ نه وایي، په لاس مې ان توری لیکلی وایي دا مه کوئ، او مور مې انکار باندې خفه او په خندا مې ویل. مور مې په انکار باندې خفه او په خندا مې ویل، چې مور او لور یې رضا غم د ماما مه کوئ. او سیرت یې اوري خو ځواب هر چاته نه ورکوي. سیرت یې اوري خو ځواب هر چاته نه ورکوي، هسې بې ځایه لکه سپو په شان غپا مه کوئ. هم اذانونه هم دي، نو قدرمنو لیدونکو تشویق کړئ او ویډیو شیر کړئ، چې تر څو د دې دغه شعرونه نور ملګرو ته ورسېږي او دا له ځان سره مشهور کړئ. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ.